ډالر واخلې ته د قربانۍ ګډورې زشم قربان دشم نور چوپ پاتې کېدلو ته جوړ نه یم د دوو ټکو سړی زما سرتورې تاله شي کړي مړ ښه یمه پرې زه خو دا زغملو ته جوړ نه یم ما کوس کړې د پلنګه او د کور اختیار مې واخلې ته جوړ شې راته هېڅ به هېڅ پلار در سره نه ځم چې ستا بدو ته بد وایم په دې مې غدار بولې زه یو ځلې نه سل ځلې غدار در سره نه ځم ساده نه یو خو مونږ د وطن خیر غواړو نو چوپ یو ساده نه یو خو مونږ د وطن خیر غواړو نو چوپ یو کوي مو په سرونو کاروبار در سره نه ځم زمانه زما د بیروخۍ ګیله کوله د خولې نه یې ګبین ګبین خواګره بهېدل بېزاره چې کیسه د بې وسۍ مې ورته وکړه د سترګو نه یې اوښکو کې رانجه را بهېدل سلامونه نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات محبتونه او خصاتونه ومنئ خپرونه ده ستاسو خپله غزلزار او زه یم غازی نادان قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې موږ د لیکوالانو سره کینو د هغوی په ژوند او فن او شاعرۍ خبرې کوو تاسو سره معرفي کوو په دې نننۍ خپرونه کې موږ سره یو داسې شخصیت ناستې کوي چې هغه ډېر ښه شعر لیکي ډېر ښه فکر لري د شعر و ادب سره هم مینه ساتي او هڅه او کوشش دغه کوي چې د پښتو ژبې او ادب دپاره ډېر کار او زیار وکړي ښاغلی مشتاق حسن بیزار صاحب موږ سره نن ناستې لري ریګي ماډل ټاون پېښور سیمه ده مازیګر دی او دغسې نری نری باران هم وري مشتاق صاحب په دې خپله خپرونه کې تاسو ته ډېر هرکلی مینه رباني غزینادان ورور ستاسو شکریا ادا کوم د څنګه مې چې درته وویل چې د درې څلورو کارونه مو زه وینم والله عالم چې هر څومره ټیم به کېږي تاسو چې د پښتو ژبې دپاره څومره منډه کوئ څومره کار او زیار کوئ د هغې دپاره احترام لرم او ستاسو کار واقعي چې قابل تحسین دی ډېره مننه مشتاق صاحب شاعري مو کله شروع کړه که داسې مختصر خبره پرې وکړئ ډېره مننه غازی ندان رو شاعر خو بس دا به وایم چې زه چې په ځان پوهېدم زه شاعر وم زمونږ چې کوم ماحول دی ټول د ادب ماحول دی ټول د شعر خوښولو شعر لیکلو والا خلک دي نو خو باقاعده لیکل مې دا فرسټ ایئر نه بیا شروع کړي دي کالج د زمانې نه ما بیا لیکل شروع کړي دي نو تر دې دمه پورې مې کتاب چاپ کړی دی شته داسې نه غازی نادان رور کتاب خو مو لا چاپ کړی نه دی خو ډېر ملګري او هغه داسې دي چې دوستان هغه وایي چې خواهش دی چې زه کتاب چاپ کړم نو انشاءالله کار روان دی او زما کارونه لږ ډیله وي د شاعران ټول هم داسې اویا نو خو انشاءالله راضي به که خیر صحیح ده څه ادبي ټولنو کې ناستې کیږي که نه یاره جی وختي مې حبیب الله ورور سره دا خبره کوله چې کار چې کوم ځای کې روزګار دی هغه ځای کې داسې د میډیسن او د طب سره وابسته خلک دي بیماران او ډاکټران نو په هغې کې د شعر ویلو لیکلو موقعه ډېره کمه میلاویږي خو بیا هم د خپل طرف نه زه چې زما کومه سټډي ده هغه یا سوشل میډیا په هغه باندې د مشاعرې هم ګورم شاعران هم ګورم صحیح ده زه وایم چې مشتاق صاحب ډېر ښکلی ماحول دی موسم هم ډېر جی جی کلام واورو ډېره مزه ده ولې نه غازی ندان ورور تاسو دومره لرې نه راغلي یې او کلام به در سره د حبیب الله ورور دا فرمایش و چې اول د دوی د خوښې غزل ووایم د زړه مې وینې ساسي لا خندلو ته جوړ نه یم د زړه مې وینې ساسي لا خندلو ته جوړ نه یم ملګرو لا په ځان یم غزلو ته جوړ نه یم د خپل پښتون اولس قاتلان ټول راته معلوم دي د خپل پښتون اولس قاتلان ټول راته معلوم دي خو دومره ده چې زه له ځان ګټلو ته جوړ نه یم باغي یم د عدم تشدد د فلسفې نه باغي یم د عدم تشدد د فلسفې نه شته کېږم نه تر څو چې ځان وژلو ته جوړ نه یم په خپله خاوره مرګ وي او که ژوند زما قبول دی صاحبه نور بیخي کډه تړلو ته جوړ نه یم ډالرې واخلې ته د قربانۍ ګډورې زشم ډالرې واخلې ته د قربانۍ ګډورې زشم قربان دشم نور چوپ پاتې کېدلو ته جوړ نه یم د دوو ټکو سړی زما سرتورې تاله شي کړي
د دوو ټکو سړی زما سرتورې تا له شکړي مړ ښه یمه پرېزه خو داس غملو ته جوړ نه یم. رایاده شي بېزاره د اجمل بابا خبره رایاده شي بېزاره د اجمل بابا خبره خوله ماته ښه ده خیر دی خو ګنډلو ته جوړ نه یم. نور هم څه ورو مشتاق صاحب غزینه دان رور دا بل غزل دی هم په دې ځمکه دا ولی چې د پښتون غم دی د پښتو غم دی او مونږ ته خدای پاک دا مقرره کړې ده چې د خپلې حصې کار پکې وکړو. سالاره په مات زړه لکه بیمار در سره نظم سالاره په مات زړه لکه بیمار در سره نظم شکمن دی په کردار یمه په لار در سره نظم چې نه مې ګڼې رور ستا په یوازه ما په بلا چې نه مې ګڼې رور ستا په یوازه ما په بلا نور نه ستم لستونی کې خمار در سره نظم په چیغه کې د ډم غوندې مې مخکې مخکې بیاي په چیغه کې د ډم غوندې مې مخکې مخکې بیاي د رستو نه کوې په ما گزار در سره نظم ما کوس کړې د پلنګ او د کور اختیار مې واخلي ما کوس کړې د پلنګ او د کور اختیار مې واخلي ته جوړ شې راته هیڅ بې هیڅه پلار در سره نظم چې ستا بدو ته بد وایم په دې مې غدار بولې چې ستا بدو ته بد وایم په دې مې غدار بولې زه یو ځلې نه سل ځلې غدار در سره نظم ساده نه یو خو مونږ د وطن خیر غواړو نو چوپ یو ساده نه یو خو مونږ د وطن خیر غواړو نو چوپ یو کوې مو په سرونو کاروبار در سره نظم نه حق منې زما او نه مې رور ګڼې صاحبا نه حق منې زما او نه مې رور ګڼې صاحبا مشتاق یم په دې درز نه بېزار در سره نظم ډېر مشتاق صاحب د وطن درد او د پښتنو درد او داسې ډېرې ګیلې جی بلا دغه هم راوړي دي نو د وطن سره داسې ښکاري چې د هر چا مینه یې په ستاسو سره لکه چې ډېره زیاته او خامخا د وطن مینه زه وایم چې ګنې هر مسلمان چې دی کیدای شي د نور مکتب فکر والا خلک هم داسې وي خو هر مسلمان چې دی د هغه دپاره بیا پښتون چې وي نو د هغه دپاره خو دا شرط دی چې د وطن مینه یې په وینه کې شامله وي. بالکل نو زمونږ هم هغه وینه مینه جوش وهي په مینه کلام بله مور ډېره مننه ښه جی ښه وي چې سندان شي چې د مینې محبت نه سړی تیر شي سندان شي چې د مینې محبت نه سړی تیر شي دنیا کې د دوزخ د اذیت نه سړی تیر شي په یو دوه کې حیران یم دې فکر لیونی کړم چې څنګه به لږ وړاندې د قسمت نه سړی تیر شي یو داسې انتظار چې د راتلو یقین پکې وي ټول عمر دې د داسې مصیبت نه سړی تیر شي ته څه وایې چې مینه لیونتوب نه دی نو څه دي ته څه وایې چې مینه لیونتوب نه دی نو څه دي غمونه ځان ته واخلي د راحت نه سړی تیر شي دا د زړه در واخله په خندا خندا کې وایي دا د زړه در واخله په خندا خندا کې وایي اوس څنګه به د دې ښکلي د ست نه سړی تیر شي په خیال کې کله کله در نه کلکه غاړه واخلي په خیال کې کله کله در نه کلکه غاړه واخلي په خیال کې کله کله د جنت نه سړی تیر شي بزار خو به خفه نه وي ریباره چې دا ولې بزار خو به خفه نه وي ریباره چې دا ولې اوس نه راځي زمونږ د محلت نه سړی تیر شي ډېر زبردست دی بی بولا پهل ته پکې کلام بلم ډالای کا لکه چې دا حبیب الله فرید روڈ ته بزه یو بل غزل داسې ډرای کوم چې حالات که هر څنګه وي بیا هم د خندلو هنر حالات که هر څنګه وي بیا هم د خندلو هنر وخت راز د کړې دی د غم د پټولو هنر د تا ته چا د درس د کړې د کتلو هنر رانه د هیر کړلو د زړه د درزیدلو هنر خدایا دا یو سړی زما د ژوند نه مو باسه ما ته بیا نه راځي د ژوند د تیرولو هنر یا لکه سوری را سره اوسه
تر عمر پورې یار ته وخیا د زړه د صبرولو هنر. په چوپه خوله خاورې ایریشي خو فریاد نه کوي، بلا مې خوښ دی د پتنګ د سوځېدلو هنر. تا ته رنگ خراب کړو، ما ته یې مازغه خراب کړل، د مینې هر یو راز په زړه کې د ساتلو هنر. چاته قلم، چاته ټوپک، چاته حکمت د بابا، بېزاره ما ته پاتې شوې د غزلو هنر. یو به اوس پکې داسې کلام شامل کړو چې د ځوانانو هم تسلی پرې وشي، ځکه چې که ټول سنجیده کلامونه وایو نو رومانی چې یو زیم او بل ته یې توره شپه وي که ته څه وای، په رو رو باران ورېږي ډیوه مړه وي که ته څه وای. زه خو وایم چې د یو شپه شي په زر کاله بدله، او د داسې شپې د چرې سحر نه وي که ته څه وای. نه مو یاره د بیلتون وي او نه ترخه د اغیارو لاس، د یو بل نه چاپیره خوله په خوله وي که ته څه وای. زه خو مرګ او ژوندون دواړه د الله نه داسې غواړم چې یو کلی یو مکور یو ادیره وي که ته څه وای. د بېزار سره چې کینی په مسلک د مینې نشي، د بېزار سره چې کینی په مسلک د مینې نشي، هغه خلک به ناپوهه یا ړنده وي که ته څه وای. ان شاء الله واوره دا غزینادان تا ته او حبیب الله رور دواړو تړلی د هغې نه اول دوه شعرونه درته وایم. چې زمانه یې زما د بېروخۍ ګیله کوله، زمانه یې زما د بېروخۍ ګیله کوله، د خولې نه یې ګبین ګبین خواږه را بهېدل، بېزاره چې کیسه د بېوسۍ مې ورته وکړه، د سترګو نه یې اوښکو کې رانجه را بهېدل. نو یو غزل درته کوم. تا نه قربان، تا نه لوګی، د انتظار لذته، د یو چا ښکلي پس د تلو نه د خمار لذته. زما ځواني دې په یو نوي عذاب واړوله، په شوګیرو دې اموخته کړم د دیدار لذته. معصومه مینه د هوس لیوته نه سپارمه، چې د پښتو په لاره نه وي د رخسار لذته. زه د سترګو د بڼو په مطلب ښه پوهېږم، د چا په شونډو چې را نشي د اقرار لذته. څه د دنیا، څه د روزګار او څه د یار غمونو، زما د ژوند نه یې ایستلې وار په وار لذته. څوک چې د حق د پاره مري، هغه ژوندي وي همیش، بېزار د ژوند په معنا پوهه دی د دار لذته. بېزار د ژوند په معنا پوهه دی د دار لذته. نادان رو اخیره کې به بیا هم ستاسو زه ډېره شکریا ادا کوم، ډېره مهرباني ستاسو، او ستاسو کار یعنی زه نشم په هغه لفظونه نشم راوړلی چې ستاسو کار وستایم، نو ستا او د حبیب الله رور یو جهان مننه. ډېره مهرباني، ډېره مننه. تاسو موږ سره په دې خپرونه کې مشتاق حسن بېزار صاحب واورېدو، د هغې شعرونه، د هغې فکر او د هغې بېزاري د پښتون ولس لپاره. زما یقین دی چې دا خپرونه به ستاسو خوښه شوي. آباد او خادم بریانی اوسه.